د نظم نه مخکې یو دوه شعرونه دي چې هسې خپل پلار پرې شوخوي د زمانې ظالمه، هسې خپل پلار پرې شوخوي د زمانې ظالمه، په خپل اختیار کې راوستي ټول پردي بچي دي او زه خپل بچي د بېغورۍ پسې ځینې نه تړمه، زما شعرونه زما څومره قیمتي بچي دي. مننه. زه خپل بچي د بېغورۍ پسې ځینې نه تړمه، زما شعرونه زما څومره قیمتي بچي دي. نظم دی چې شاعري مزغه خوړل دي، د خپل زړه نه وینې څکل دي، سر د غره سره جنګول دي، ورک لالونه ټولول دي، دا په سترګو لیدی نه شي د سینې نه راوتل دي. شاعري مزغه خوړل دي، د خپل زړه نه وینې څکل دي، سر د غره سره جنګول دي، ورک لالونه ټولول دي، دا په سترګو لیدی نه شي د سینې نه راوتل دي. ته دا کار نشي کولی، غره سره سار نشي وهلی، ورک اوزار نشي موندلی، د وګیر د محبت یې خو معیار نشي ساتلی. ته دا کار نشي کولی، غره سره سار نشي وهلی، ورک اوزار نشي موندلی، د وګیر د محبت یې خو معیار نشي ساتلی. یو دی زړه د نفرت ډک دی، بل دی ژبه تور ټوپک دی، بل د ذهن دومره سپک دی چې په 100 قسمه غلط یې د پښتون خو ځکه ورک یې. خزا ته دومره تکړه شه، خزا ته دومره تکړه شه، د حمزه په شان بابا شه، د رحمان په شان ملا شه، د خطیر په شان ځان جوړ که، بیا مین په یو مڼه شه. خپل جانان ځان له رضا که، په شعرونو یې پخلا که، خپل جانان ځان له رضا که، په شعرونو یې پخلا که، یا دنیا ځان ته تسلیم که، یا تسلیم ځان ته دنیا که. ته خو هسې دروغجن یې، یوه خبره خو رښتیا که، ته خو هسې دروغجن یې، یوه خبره خو رښتیا که. د یو چا په صفتونو ځان له خپل مذهب پرې خورمه، سر د غره سره جنګومه، د خپل زړه نه وینې څکمه، د ایرو په ډیرانو کې ورک لالونه ټولومه. او مین زه په رښتیا یم، او مین زه په رښتیا یم، زه د هر سړي اشنا یم، په خپل زړه باندې صفا یم، زه د هر چا تابعدار یم، زه نصرت یم، زه وفا یم، زه نصرت یم.